پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے بہترین ذکر چ دے اغد لا الہ الا اللہ دی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ عزیزان و مشتاس الحمدللہ مسلمانان مش کلمہ ویلے دا او کلمہ میں ہم داسی ویلے دا چی اغز مر اور باندی یقین دی چی دا حق کلمہ دا او دا سچ کلمہ دا بیا چې کله یو سړی کلمه وایي عزیزانو د کلمې یو ډېر لوی بنیادي شی دا دی ستا به د کلمې په معنا سر خلاصي ستا به د کلمې په معنا سر خلاصي څنګه لا اله لا نستا اله معبود الا الله ما سوا د الله سوا محمد رسول الله محمد چې دی هغه د الله رب العزت رسول دی دا ډیره بنیادی نقطه ده دا ضروری خبره ده عزیزانو اوس خبره ده عزیزانو مشکات یو حدیث نقل کړی دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې یو ورځ موسی علیه الصلاۃ والسلام دا څه قرار کړی دی موسی علیه الصلاۃ والسلام یو ورځ د الله په دربار کې خواست وکي ولی یا الله ما ته داسې کلمې راوښیا یو داسې تورې راوښیا چې هغه تورې زه وایم زما او ستا خاص تعلق کې سره ما ته یو داسې کلمې راوښیا چې زه هغه وایم یا زه دعا کوم زما وستا خاص تعلق یا الله الله رب العزت ورته فرمایلی لا اله الا الله ډیر وای موسی علی صلوات و سلام ورته وای و یا الله نو دا خو گر جهان وای دا خو هر مؤمن هر مسلمان هر موحد دا لا اله الا الله وای زدا س کلمې غواړم چې زما وستا رب یوازی بل څوک په هغه کې نه یې زه دا کلمې وایم یا ستا ذکر کوم یا دعا کوم زما او ستا بالکل ډایرکټ خبره یې چې بل څوک په هغه تورو کې را سره شامل نه یې لکه کله کله د موبایل دنیا سوله د سوشل میډیا دنیا سوله په کورو کې داسې موبایلان ستا چې نمبران خالص یا د پلار سره یا د لور سره یا د خاوند سره یا د کور والا سره یا د ورور سره یا د زوی سره ور سره څه داسې نمبران ستا دا بابا او زوی سره ویلی دي چې ما او تا ډایرکټ رابطه سره کوو زما به نور نمبران بندي یا به نه بند خو دغه نمبر بندیږي نه خاوند کور والا ته ووایي کور والا خاوند ته ووایي ورور و ورور ته ووایي زوی و پلار ته ووایي دا ستا وس موسی علیه السلام یو ډیر زورور خواست وکي ولداس کلمې غواړم چې یوازې زه هغه کلمې وایم یا دعا کوم زما او ستا رابطه سره ډایرکټ یې بالکل یو شی په مابینځ کې نه یې او هغه سره رابطه یعنی هغه نمبر بیا د بل چا سره ورسره نه یې اسانه تورم در وښول هغه نمبر بیا د چا سره ورسره نه یې الله ورته فرمایي لا اله الا الله وایه وس موسی علیه الصلوۃ والسلام وای الله دا خو ټول مؤمنان ټول مسلمانان وای الله رب العزت و موسی علیه الصلوۃ والسلام ته وفرمایل چې اے موسی علیه الصلوۃ والسلام دا وم ځکی سره د دې چې په دې کې کوم مخلوق اوسېدونکی دی او دا و اسمانونه را واخله سره د دې چې په دې اسمانو کې څه دی یعنی زما د ذات سره علاوه الله فرمای زما د ذات سره علاوه ک عرش دی ک کرسی دا ک وم زکی دی ک و اسمانون دی ک سمندرون دی ک نهرون دی ک سیلابون دی ک غرون دی ک درخت دی ک ځنګلون دی دا ټول د میزان او ترازو وی په لتر واچو دا ټول د میزان او ترازو وی په لتر واچو لا اله الا الله د ترازو دا بل په لتر واچو د الله رسول فرمای الله رب العزت و موسی علی السلام ته ویلې چې دا لا اله الا الله چې دا پر دې تمام کائنات
یعنی الله فرمای زما د ذات سه علاوه که عرش دی که کرسی ده که ومځکې دی که و اسمانونه دی که سمندرونه دی که دریابونه دی که غرونه دی که ځنګلونه دی دا ټول په یوه پله کې واچوه دا لا اله الا الله ورباندې بهاري ده دا لا اله الا الله ورباندې وزنې ده دا لا اله الا الله چې کوم مطلب وزن دی کوم دروندوالی دی هغه تر دې ومځکو اسمانو چې دی هغه زیات دی اوس عجبه خبره دا ده عجزانو الله کولی سو چې یو داسې ذکر یې موسی علیه السلام تر ښوولی وای چې ډایرکټ هغه ذکر به موسی علیه الصلات وسلام کاوه بیا به د الله سره تعلق وای لیکن یا الله رب العزت یوازې د موسی علیه الصلات وسلام وانه اورېدله د هر مؤمن دغه خواهش دی چې زه داسې توري وایم چې زما او د الله رب العزت سره تعلق یې هر سړی دا غواړي چې زما او د الله رب العزت تعلق یې هغه تعلق چې دی هغه په لا اله الا الله سره کېدلی سي تر ټولو بهترین ذکر دا هغه ذکر دی عزیزانو چې هیڅ اختلاف نشته پکې نه بریلویان نه دیوبندیان نه سلفیان نه پلانی هیچا په دې کې اختلاف نشته چې لا اله الا الله بهترین ذکر دی تاسو دا ذکر چې دی هغه کوي او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي چې د قیامت په ورځ به تر ټولو زیات چې و چاته ګټه رسیږي و چاته نفر رسیږي و چاته زما سفارش رسیږي د بخاري حدیث دی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي هغه سړی دی چې دی د لا اله الا الله ډیر په اخلاص سره وایي کم سړی لا اله الا الله په اخلاص سره وایي الله فرمایي د الله رسول فرمایي د قیامت په ورځ به تر ټولو زیات زما شفاعت د هغه سړي د پاره چې کم سړی په اخلاص او په مینا او په محبت سره دا وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله صحیح سلو بیا علما په ژوند کې خاص کر پیران را واخله دا و مریدانو ته ذکر ور کوي چې الله الله ډیر وای لا اله الا الله ډیر وای نو دلته دا لا اله الا الله دا پای نه لري اذكر الله ذکرا کثیرا الله فرمایي چې زړه په غواړي اغمره ذکر کوي که اودس لري کې نه لري که غسل لري کې نه لري که مسجد دی که نه دی کم ځکه پاکه ده که نه پاکه ده ها په باتروم کې مو وای بیت الخلا کې مو وای الته د الله رب العزت د نامه به احترام کیږي نو خبره دا د عزانو د الله رسول فرمایي چې تر ټولو زیات د قیامت په ورځ د چا شفاعت کوم زما شفاعت و چاته ډیر ورسیږي هغه څه دی هغه څوک دی چې په اخلاص سره وایي لا اله الا الله لا اله الا الله هذا شیخ صاحب رحمه الله شیخ زکریا صاحب دای فرمایي چې یو مورید را لې خپل شیخ لره و شیخ ته ویلې ول زه ذکر کوم خو په فایده نه پوهېږم زه هر وخت غافل یم زړه مې غافل دی زه چې دا کم ذکر کوم هسې د خولې ذکر دی زما دپاره څه کول پکار دی شیخ دې ته وایي مرشد دې ته وایي پیر دې ته وایي نو پیر ورته ویلې ته د الله شکر ادا کړه هغه ول د الله شکر زه څنګه ادا کړم ول شکر داسې ادا کړه چې وا الحمدلله زما په بدن کې څو اندامونه څو اعضا څو جوړونه دي په هغو کې د یوه جوړ د یوه عضو د یوه اندام چې هغه خوله ده الله توفیق راکړی دی زه یې په هغه یادوم ګوره تر نه کولی دغه کول نه دي ښه و سپیر و خپل مورید ته د مورید اصلاح کوي پیری موریدی وای دی شتا چې ته زما اصلاح وکې اصلاح او اصلاح په داور وکړله ته شکر ادا کړه د الله چې الله بیا هم په خوله تا ته توفیق درکړی دی چې ته الله یادې نو چې کم سړی شکر کوي الله رب العزت نور توفیق ورکوي نور بیا به مطلب ستا زړه هم دې خبرو لره راځي